الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك وتعالى: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. زما عزت مندو مسلمانانو خويندو اورونو، د حشر په میدان کې چې کله الله رب العالمین دا ټول انسانان را جمع کی، نو په دغه ځای کې شفاعت به کیږي، سفارش به کیږي. نو په دې کې تقریبا درې شفاعتونه به کیږي. یو سفارش به د دې دپاره چې الله رب العالمین د انسانانو سره حساب کتاب شروع کی، او د حشر میدان د دې تکلیف او ګرمۍ او مشکلاتو نه خلاص شي. دویم شفاعت به هغه دای چې کم تنان مؤمنان دي او هغه جهنم ته داخل شي، د هغه په باره کې به سفارش کوي چې یا الله دغه تنان اگر چې مجرمان دي خو بیا هم ایمان والو په دوی رحم وکړي او د جهنم نه را وباسي او جنت ته داخل کړي. دریم قسم شفاعت بیا د هغه تنانو په باره کې دی چې هغوی دا خپل زندگی په دنیا کې د الله رب العالمین د احکامو مطابق تیره کړي، او د الله د نبی د محمد رسول الله سلام د طریقو پابندی کړي، دا کسانو باندې فیصله دا شوي چې دا به جنت ته داخليږي، نو دغه کسانو په باره کې به درخواست کیږي چې الله دغه تنان اوس زر ولیږي جنت ته چې د جنت نعمتونه ورته حاصل شي. کوم چې د حساب کتاب د شروع کېدو دپاره سفارش دی، نو دا ډیر سخت وخت دی، د پریشانۍ وخت دی، او دا هغه وخت دی چې انسانانو ته به تکلیف ډیر زیات رسیدلی، غم به ورته رسیدلی، خولو کې به ډوب شوي او په ودرېدو به ستړي شوي. دا خلک به ټوټل شپږ انبیاو ته درخواستونه کوي، ټول به په شریکه ورځي او مینت او زاری به کوي د دې دپاره چې دغه رسول اوس الله رب العالمین ته دا درخواست وکړي چې یا الله په دې بندګانو رحم وکړه او حساب شروع کړه. دا انسانان به پنځو انبیای کرامو ته چې درخواست پیش کړي، نو هغوی به عذر پیش کړي او دا خبره به وکړي چې یاره الله رب العالمین نن ډیر زیاته غصه دی، او موږ نشو کولی چې الله رب العالمین ته درخواست وکړو چې یا الله ته حساب شروع کړه. بعد الله خوښه ده چې کله حساب شروع کوي، خو زه د پلانی پیغمبر له ورشي هغه به هم دغه جواب کوي، دی بل له ورشي. شپږم ځای کې به د انسانانو سوال الله رب العالمین قبلی، او هغه په دې طریقه چې محمد رسول الله سلم ته به دا خلک راځي، او هغه به بیا الله رب العالمین ته د عرش د لاندې په سجده باندې پریوزي او مینت او زاری به کوي. واقع دا چې د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي قیامت په ورځ باندې به دا خلک داسې پړ مخي د تکلیف د وجې، د پریشانۍ د وجې، د ستومانۍ د وجې، او ډیر زیات پریشانه به وي. نو هر یو امت به کل امت تتبع نبیها، هر یو امت به د خپل نبی پسې رواني، او کوشش به دای چې یاره زمونږ اوس د نجات سلار پیدا شي، او دغه امتونه به انبیاو ته درخواستونه کوي، اشفا اشفا زمنګ په باره کې لګ الله ته درخواست وکا. خو بیا به وای دغه شفاعتونه چې پنځه انبیای کرام په احادیث مبارکه کې را نقل شوی دي،
هغوی به عذر پیش کوي او د هغې نه وروسته به حتی تنتهی الشفاعت الی النبی صلی الله علیه وسلم، دغه د شفاعت موقع به الله رب العالمین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راورسوي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم درخواست به الله رب العالمین قبول کی او د خلکو په منځ کې به حساب کتاب شروع شي. نو دا هغه وقت دی چې الله رب العالمین موږ ته په سورت بنی اسرائیل کې یو کم اتیوم نمبر کې فرمایلی وو، عسا ان یبعثک ربک مقاما محمودا. قریبه ده چې الله ته هغه مقام محمود ته ورسوي، هغه ځای ته چې هغه ستایلی شوی ځای دی. نو دا هغه موقع ده چې الله رب العالمین د دې نه تعبیر کړی دی په مقام محمود سره. دا روایت امام بخاری رحمه الله په کتاب التفسیر کې را نقل کړی دی، د دې آیات د لاندې ومن اللیل فتهجد به نافلة لك عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا. خدا حدیث مختصر دی دلته، او په نورو روایاتو کې د دې تفصیل او وضاحت راغلی دی. لکه ابو هریره رضی الله تعالی عنہ فرمی چې د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ ناستو، د الله نبی ته یو ورځ غوښه راوړی شوه د خوراک دپاره، نو د الله نبی دا پوښتۍ پکې وه، نو دا پوښتۍ ترې راوچته کړه او د الله د نبی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په غوښو کې به د پوښتۍ غوښه ډېره زیاته خوښه وه. دغه غوښه یې داسې لاس کې نیولې ده او ورته ګوري، او د هغې نه داسې یو پوټۍ داسې راوشله او تکې ترې راوشلوله، او د خپلو شاګردانو صحابه کرامو هغه تنان چې الله ترې راضي دی، هغه تنان چې هغیو کې اکثرو تنانو ته بشارت د جنت ورکړی شوی دی، اعلان د جنت کړی شوی دی او د باقي نه راضي دی، هغوی ته یې وفرمایل د قیامت په ورځ زه به د ټولو خلکو سید مشر بیم. وایي تاسو ته پته شته چې دا سیادت الله رب العالمین ماله د څه وجې نه راکوي، دا مشري الله ماله څه له راکوي، وجه څه ده، او دا په څه طریقه الله رب العالمین دغه سیادت ماله راکوي او مشري به ماله راکوي؟ تاسو ته پته شته؟ دا تپوس د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو صحابه کرامو نه وکړو، خو چونکې کله به هم چې د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو نه تپوس کوو، نو د صحابه کرامو عادت مبارکه ده چې د الله د نبی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به ډېر زیات ادب کوو، ورسره ورسره که دغه سوال جواب به صحابه کرامو ته معلوم هم وو، خو اکثره وخت به دا ویل چې الله و رسوله اعلم. الله او د الله رسول ته د دغه سوال چې تاسو وکړو ښه پته ده، موږ ته پته نشته. او مطلب به دا و چې یاره کیدی شي چې دغه سوال چې زمونږ په ذهن کې دی جواب موجود دی، د الله نبی د دې وضاحت څخه بله طریقه موږ ته کوي. نو کله چې د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو ملګرو ته او صحابه کرامو ته وفرمایل وهل تدرون بمذاک، دغه مشري به الله رب العالمین ماله په څه طریقه راکوي، د دې کیفیت او حالت به څه وي، نو بیا پخپله د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې وضاحت خپلو صحابه کرامو ته رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ته وکړو. الله رب العالمین به دا ټول انسانان مخلوقات په یو دشت او میدان کې او ډاګه کې راجمع کی، او په دغه ځای کې به دوی ته یو آوازم کیږي، او ورسره ورسره دا انور به هم دې ته رانږدې کیږي، د انور حرارت او ګرمایش به د خلکو باندې لګي، او ورسره ورسره ځمکې کې به هم ګرمایش را پیدا کیږي، او انسانان به خپیا بل ولاړ وي، په بدنونو به څادرې او چترې او کپړې نه وي، نو د حرارت د وجې به د بدن پوستکي ته هم نقصان رسي، ورسره ورسره په ګرمه ځمکه ولاړ وي نو خپې به هم سوځي، د خلکو ته به دومره سختي ورسیږي، دومره پریشانی به ورسیږي چې دا خلک به د دغې پریشانۍ او تکلیف د برداشت طاقت نه لري. نو په دغه وخت کې به
چې کله دیو زیات پریشان شي وارخطا شي بعض انسانان به بعض نور ته ووي چې دا وګوره موږ په څه حالت کې یو څومره سختي ده څومره پریشانی ده څومره ګرمي ده څومره مایوسی ده څومره ستومانی ده الا ترونه ما انتم فيه د خپل حالت ته نه وګورئ تاسو په کوم حالت کې استئ دا څومره پریشانۍ سره مخامخ یې وی الا ترونه ما قد بلغکم تاسو هغه څه ته نه ګورئ چې تاسو ته رسېدلی دي هغه تکلیفونه چې تاسو ته ورسېدل دې ته تاسو سوچ او فکر نشته د دې د نجات څه طریقه په کار ده د دې نه د خلاصون څه طریقه په کار ده راځئ چې داسې څوک وګورو چې الله رب العالمین ته درخواست وکړي او حساب کتاب شروع کړي راځئ داسې کس لټون نه کوو چې هغه راشي او الله رب العالمین ته ستاسو په باره کې درخواست وکړي چې اوس حساب شروع کړي مشوره کوي خپل منځ کې د تکلیف نظام بچ کوي د پریشانۍ نظام بچ کوي نو بعضې انسانان به خپل منځ کې نورو ته ووایي راځئ تو آدم راځئ آدم علیه السلام له ورشو تا اولنۍ مشوره ده اولنۍ درخواست ته ځان حاضرول دي دا خلک وایي آدم علیه الصلات وسلام ته راشي فیأتون آدم آدم علیه السلام ته به راشي او د ټولو انسانانو دغه بیان که تاسو وګورئ او دغه اقرار کوي وګورئ نو په هغه ځای کې ګوره ډېر ښکلی اقرار کوي ډېر ښکلی بیان کوي او د آدم علیه الصلات وسلام چې کوم صفتونه پکې الله ایښي و هغه صفتونه په ښه انداز بیانوي خو افسوس دا دی چې په دنیا کې د دغه صفتونو نه اکثر انسانان منکر دي اولنۍ خبره به د انسانانو دای یا آدم و انت ابو البشر ای آدم علیه السلام ته د ټولو بشر او انسانانو پلار یې دا اولنۍ اقرار د ټولو انسانانو دی د حشر په میدان کې او په دې طریقه باندې به اوس خپل درخواست آدم علیه السلام ته پیش کوي او کوشش به دی چې آدم علیه السلام الله رب العالمین ته درخواست وکړي په دنیا کې ډیر داسې خلک شته چې هغې دا ریسرچ کوي لګیا دي چې دا انسانان په ابتدا کې څه شي وو او د څه نه پیدا دي څوک یو څه ته نسبت کوي څوک بل څه ته نسبت کوي خدایا ساتئ چې دا ټول انسانان الله رب العالمین او ابتدا د انسانانو الله رب العالمین د آدم علیه السلام نه کړې ده او آدم علیه السلام الله رب العالمین د مختلفو خاورو نه لږه لږه راجمع کړې ده او آدم علیه السلام یې ترې پیدا کړی دی د هغې نه بیا هوا بي بي پیدا کړې ده او د هغې نه وروستو بیا د توالد او تناسل ذریعه الله رب العالمین د دوو انسانانو چې یو نارینۍ یو زنانۍ د هغوی د واده او د یو ځایوالي د وجې نه الله رب العالمین دغه طریقه د انسانانو د بقا دپاره جوړه کړې ده نو د انسانانو اولنۍ خبره به دای یا آدم و انت ابو البشر ای آدم علیه السلام ته خو د ټولو انسانانو پلار یې او څومره ښکلي صفت والی خلقک الله بیده الله رب العالمین په خپل لاس پیدا کړی الله رب العالمین آدم علیه السلام په خپل لاس پیدا کړی دی په خپل لاس یې جوړ کړی دی ورسره ورسره جنت عدن الله رب العالمین په خپل لاس جوړ کړی دی دا اقرار د دې خلکو د حشر په میدان کې وګورئ خلقک الله بیده الله رب العالمین په خپل لاس پیدا کړی په خپل لاس یې جوړ کړی او دا وینا الله رب العالمین موږ ته په خپل کتاب کې په داسې انداز کې کوي چې کله الله رب العالمین د ابلیس نه تپوس وکړو چې لعنتي وګوره هغه چاته تا سجده ولې ونه کړه خلقتو بیدیه چې ما په خپلو دواړو لاسونو هغه جوړ کړی دی پیدا کړی دی تا ولې ورته سجده ونه کړه او ما درته حکم د سجدې وکړه او تا انکار وکړه نو دغه اقرار د خلکو الله رب العالمین به د دوی د ژبو نه د حشر په میدان کې هم راوباسي خلقک الله بیده ته وګوره الله رب العالمین په خپل لاس جوړ کړی وی ونفخ فیک من روحه او د خپل روح نه پتا کې پوکم کړی ورسره ورسره و امر الملائکه فسجدوا لک ملائکه ته حکم کړی هغې بیا تا ته سجده وکړه واذ قلنا للملائکه اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس نو الله رب العالمین تا سره څومره احسان کړی
په خپل لاس پیدا کړي او روح در کې واچو ملائکو ته حکم وکړو نو هغې وراله تا ته سجده وکړه ته مهرباني وکړه اشفع لنا الی ربک اوس ته زمونږ په باره کې خپل رب ته سوال وکړه الا ترا الی ما نحن فی دا دغه تکلیفونه چې مونږ باندې ولې دا ته نه وینې سه وګوره مونږ ته مونږ په څه حال یو څومره تکلیف مونږ ته رسېدلی دی ستومانی ګرمي و ته لږ سوال وکړه الله رب العالمین ته خپل رب ته سوال وکړه الا ترا الی ما قد بلغنا ته هغه مشکلاتو ته او هغه پریشانیانو ته او هغه غمونو ته نه ګورې چې مونږ پکې مبتلا شوي او مونږ هغې ته ورسېدو لږ درخواست درته کوو ته الله رب العالمین ته مینت او زاری وکړه چې اوس زمونږ حساب کتاب شروع کی دا اولنی درخواست دی چې مونږ به آدم علیه الصلوۃ والسلام ته کوو ما تاسو ته دا خبره مخکې وکړه چې پنځه درخواستونه به زمونږ رد کیږي پنځه ځایه ته تلل او هلته ودرېدل هلته درخواستونه پیش کول او دا امید کول چې دا به زمونږ دپاره درخواست وکړي خو هغه به عذر پیش کوي د دې وجې نه چې الله رب العالمین وایي نن ډېر زیات غصه دی او ما نه معمولي شان کمی شوی دی داسې نه چې ماته غوسه شي نو کله چې آدم علیه الصلاۃ والسلام زمونږ د ټولو انسانانو دا خبرې واوري فیقول آدم آدم علیه السلام به وفرمایي ای بچو یاد ساتئ د یو پلارم په بچو باندې بد نه پیرزو کیږي دا یاد ساتئ عزتمندو کوشش یې دای چې په ځان باندې څه نا څه سخته تیره کړي خو چې بچو باندې راحت وي خو کله کله داسې سزا هم وي عزتمندو چې هغې ته یو انسان هم غاړه نه ږدي د الله رب العالمین د غضب او د غصې نه د الله رب العالمین د قهر نه هر چاله پکاري چې ځان ته وساتي آدم علیه الصلاۃ والسلام به وفرمایي ان ربی غضب الیوم غضبا زما رب نن ډیر زیات غصه شوی دی لم یغضب قبله مثله ولن یغضب بعده مثله دا الله رب العالمین د دینه مخکې کله داسې نه دی غصه شوی او نه به د دینه وروستو کله داسې غصه شي نن ډیر زیات غصه دی نو که چېرته زه اوس الله رب العالمین ته درخواست وکم او الله رب العالمین غصه دی او حال دا دی و انه نهانی عن الشجره فعصیته دغه رب زه د هغه ونې د خوراک نه منع کړی وم خو ما نه سهون د هغې خوراک د ونې وشو قصدن مې نه دی خوړلی سهور رانه شوی دی اگر چې الله رب العالمین د هغې ماته معافي کړې ده خو بیا هم زه جرأت نشم کولی چې الله رب العالمین ته درخواست وکړم نفسی نفسی ما سه د خپل ځان غم دی چې ما سه به الله څه کوي ما سه د ځان سوچ دی چې ما سه به الله څه کوي بچي ګیر چاپېره ولاړ دي آدم علیه الصلاۃ والسلام جواب ورکړه چې ما سه د ځان سوچ او فکر دی ما نه معمولي شان کمزوري شوې ده حال دا ده چې قصدن نه ده شوې سهون شوې ده زه په هغې سوچ او فکر کې ډوبې ما او که نن الله رب العالمین ته زه دا درخواست کوم چې یا الله ته څه د انسانانو دا حساب کتاب شروع کړه نو الله ډېر غصه دی داسې نه چې ما نه تپوس وکړي چې تا هغه د ونې خوراک ولې کړی و زه به څه جواب ورکوم خو زه داسې کار وکړئ اذهبوا الی غیری بل چاله ورشئ کیدای شي الله رب العالمین ته هغوی درخواست وکړي او ستاسو حساب شروع شي چاله ورشو وای اذهبوا الی نوح نوح علیه السلام له ورشئ نوح علیه السلام له ورشئ هغې ته د خپل مشکله بیان کوي کیدای شي چې نوح علیه السلام الله رب العالمین ته درخواست وکړي او ستاسو دغه مشکل الله حل کړي او حساب کتاب شروع شي نو بیا به انسانان د دې نه وروستو نوح علیه السلام ته را روان شي نوح علیه السلام خواله به راځي هغوی ته به درخواست کوي د دې دپاره چې نوح علیه السلام الله په دربار کې مینت او زاری وکړي چې الله حساب شروع کړي نو چې کله خلک راځي د هغې واقع او تفصیل د دې اپیسوډ وقت په ختمېدو دی انشاءالله په را روان پروګرام کې به د خلکو راتلل نوح علیه الصلاۃ والسلام ته او بیا د خلکو درخواست پیش کول دا به انشاءالله په را روان پروګرام کې بیانوو د را روان پروګرام پورې اجازت غواړو د الله په امان
د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.